السلام عليكم كاكا جي. سهلا دي جي. سياتم خذي. سنجا طماطر تيار شوي دخيرا. طماطر ختم شو بشي بس. ها. دا بوتي تي وباش. طماطر لين ختم شو. ها. دا جدي تي وباش. طماطر هم لك كتاي وشو. ختم. طماطر كنا بي ختم. دا زمکی ساسو دی کنه په دغه زمیدار باندې ها دلته اوسه گیم تاسو ها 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 ا مونږ به سکول کې یو سبق براتلو کنه هغه کې به زمیدار دا زندگی بیانوله ها وای د زمیدار دا زندگی او حالات ډیر سخت دي لکه سحر وختي پاسېدل او تشپې مبره پرې خودل او یو شی بل د شپې رسته نیمه کې دولس نه وروسته راځي ښه بیا سهاره پورې وي د وشي لکه مثلا ګونډۍ نیمه شي نو د شپې تر دولسو بیا منډې تړېږي ښه هغې که پټي پوره شي پوره شي که پوره نه شي بس بیا د دې ټماټرو څه سیسټم وي لکه دا په کوم وخت کې کری او څومره وخت پس بیا د دې کټۍ کوئ دا جي درې میاشتې د دې ښه برابر ده ها دریم یاشته لگا دریم یاشته پس دارو روخی جی ها چی دارو روخی جی بیا پا جی دیگه ایو پریدانی خواب بد کن نو بس برابر شی ها برابر شی نو بس دا ریت تا بیا جو شد دیگه لرهتونه دیر کم ہوتا خدا زل ریټونه کم چلیدل ډیر کم چلیدل ګورې ملګرو د کاکا جین دا ګیله ده چې دا زل ریټونه ډیر کم چلیدل یو طرف ته د زمیدار دومره سخت سختی چې پردې زمکه کری او جی جی دا کار دا چې زمون ته موټر کلم شوی دی په 20 روپے او په سال دینه بره سیر نه دی ته ها روز دا ختم شو دینه پس ته ګورې چې دا د ټماټر راځي په 200 هم سیری په 250 هم وي په 250 لکه د بل ځای چې راځي هغه په ګران ریټ وزي خو چې او دا زمون چې کوم دی په دیش ها دی شو شل لکه خپل سړی سره زیاتې کیږي دا زمون ذاتی ټماټر چې کوم کیږي زیاتې زیاتې په دې شو ولي دا اوس هم ګرمي ده کنه دا اوس ګرمي نه ده بالکل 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 دا کوم حالات شروع دي اوس هم ګرمي ده او ته اوس لګي اوس دا 100 تا ورسي دي اتي اوتا ٹھیک دی جی ګوره دې پاس 120 150 دی او اوس او کم ټیم چې تاسو ټماټر وو شو هغه ټیم ریټ سو هغه ټیم 60 ټیم چې مو کرل دا او لګراخ شو هغه ټیم مې 150 روپے ریټ ها چې دا کله رو رسید دا غسلوی خو دې شو ته خبره جوړه او هو هو جی یعنی تاسو هغه ټول محنت ضایع شو محنت تاسو په دې دی چې دا د ځمیداری کول تاسو په دې دی دې کې څه خبره نه شي کله کله په کې لږ موسم د ګوپیانو خوشي ها او دا وات کټ دې نه پس هم څه خیال سبا کرے نه په دې د ګوپیان دي کرے نه څه کرے ها دې پټي کې هم ګوپی کرے او دا هم ګوپی دی ور پسې هم ګوپی دی هم ګوپی دی لاندې ګوپیان نه تا ماته ها دا ټول ګوپیان دي دې کې هم ګوپیان کړی نه خیر سره بس الله مالک دې نور دنه ها بالکل خو خو د دې دا رویه کنه چې بهر نه ټماټر راځي په یو ریټ بیا چې خپل زمیدار د خپل وطن د خپل خوري ټماټر شونه په بل ریټ شو هغه دا سی ریټ چې بس نه د خرسي دوی نه د ټولې دوی په دې یو بورې لګي په 15 زرا دا یو یو ډبې دې له موږ په 3 زرا وروس سپریګانی سپریګانی او دوا یانی څنګه چالو شو ها دې له موږ یو شیر ورو خا تاوانی نه پیو کو چې بیا ال تکي په اتیا روپے مون تا پراشت په چه ملوي ها بیا چې مون کار یې دیو سو پدری سو نو تا ورته حساب وکړي چې خواري وب دار څه چرته لا دا سی ورته را پاتیا دا کار یې تم شي نو بس سو وای دا ملګرو دا تاسو ګورئ د کاکا جی خبرې تاسو ورې دي دی وخت دی د پیښور ګرمي سنتیګریډ تقریبا 45 44 40 کې لکه چلیږي کنه لکه کم او بیش دا سی کله زیات شي کله کم شي یعنی په دې سخت سختۍ کې په دې سخت ګرمۍ کې چې د جولای میاشته د زمیدارانو دغه سختی بوټي کارل دغه صفائی کول او بور کول اوس دې کې چې دا کم بوټي پالتو شوی دا ختمول د ټماټرو کټي او شو زنور بوټو کرلو تیاری کول ان دینه پس پدی ګوپی کری دغه ټول مهنت یقینو کوي زمونږ استاد پدی معاشره کې د ټولو نه زیاته چې کما مظلومه طبقه دا او ډیره خواره طبقه د نوغه د زمیداران دي د دې اولادونه دې سره په تکلیف کې د دې ټول خاندان دې سره په تکلیف کې دغه باوجود چې کله بیا د دې اغه مهنت اغه سمره راوړی میوونی سینه دغه بیا بدل مونږ دغه سی ورکو چې د بهر نه کم ټماټر راشه په 200 کیلو اخلو او چې د خپل زمیدار کا ټماټر شنو په شل دیر شپې په سلوخ په مونږ کیلو اخلو
کاکا جی اخر کې څه پیغام ورکول غواړي کې دې شي دا ویډیو بس ډیر خلک ټوله دنیا به وګوري سمه پیغام ورکول غواړي څه خبره کول غواړي جی پیغام خدا دې کنه مونږ وای چې انسان وښینو خړې چې څنګه زموږ فصل او پدیش او پسلويخ زی چې دا چې مونږ ته یا نورم پدیش سلويخ ملایويږي ها دا مونږ ته نه ملایوي پدیش سلويخ نو دا سره سر ظلم دی چې مونږ ته بیا په 200 ملایوي د کاکا جی دې خبره سره زدومره اتفاق کوم فصلو کې سلفي سي دا کاکا جی دومره روغه خبره وکړه چې واځي زما ټماټر دې فصل خرص نشي کچرته زما فصل کیږي نو د بل دې بیا فصل نه خرصيږي یا خو دې د بل ما ته فصل ملاو شي یا دې زما فصل باندې وځي ډیره روغه خبره وکړه او مونږ درته دعا کوو کاکا جی الله دې تاسو په حال باندې رحم وکړي او زمونږ دغه وسه تاسو आवाज مخ کې وړو او الله دې وکړي چې د خلکو کې بدلون راشي او په تاسو باندې د رحم نظر وکړي او ان شاء الله بیا به موږ راځو تاسو ګوپیانو دا ترتیب به ان شاء الله ریکارډ کوو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بس دعا کوو درته خوشاله اوسېږي آباد اوسېږي خوشاله اوسېږي ډېر مننه الله بس مننه مننه خوشاله اوسېږي ها ملګرو نو تاسو اورئ دی د کاکا جی خبرې زه راوتم دا وخت لږ د خپل ځین اوټ شوی م راغلی وم دې خواته لږ د بوټو طرف ته د پټو طرف ته نو یو شارټ ویلاګ ما ویل چې جوړ کړم او د خپل حالات او د زمیندارانو د حالات هم در سره شریک کو زمونږ چینل دی زمونږ کتونکي دی د هر طرف نه زمونږ کتونکي دی الحمدلله مینوال دی دغه لپاره مونږ کوشش کوو اسلامیک کنټینټ هم راوړو ورته او دغه رنګ ویلاګینګ یو شی بل شی خپل وس کوو او یقینا چې داسې څه ناسه وخت ویستل پکار دی چې سړی له خپل داسې د خپل ذهنه لږ راوټ شي راوځي دا بوټي ونې بوټي وګوري دا ماحول وګوري نو دې سره انسان ډېر فرش کیږي او دې سره سره زما نظر په کاکا جی باندې پریوتو چې ډېر خولو رانیولی او ډېر په ګرمۍ کې او په سخت حالات کې و د هغې باوجود هم لګیا او محنت یې کولو او د ټماټرو هغه کومه کټۍ چې وه تاسو وکتله په هغې کې مصروف و ټماټر وشو ختم شو کټۍ وشوه اوس لګیا او د ګوپیانو دپاره یې پټۍ تیارولو نو د هغې هغه تاثرات تاسو واورېدل او د هغې خبرې اترې تاسو واورېدې ماښامۍ هم راتلونکی دی او ماښامۍ ډېر راقریب شو دغه ویو تاسو څخه یمه چې تاسو کتلی شئ ډېر یو ښکلی ماحول دی صفا هوا ده ښه ملګرو نو نننۍ ویلاګ تاسو وکتل امید ده انشاءالله چې څه ناڅه مو خوښ شوی وي او که خوښ شوی وي نو ویډیو لایک کوئ در سره شیر کوئ بالکل مخه او بیا به انشاءالله چې وخت هم پیدا کړو نو راځو به جمعې ورځ چوټي وه نو مازدیګری و داسې راووتلو داسې ډېره ښکلې فضا او ښکلې هوا او ښکلی ماحول پټي یعنی سړی ډېر فریش شي دې سره که نه نو تاسو هم کوشش کوئ کله نه کله داسې لږ اوټ ځئ کورن لگناسی او سو قدم لري زي نو ان شاء الله دا ټوله هفته چا کم بوجي کنه جمعه پر زمون چټي وینو په دغه وجه باندې خو بیا هم ان شاء الله نن ویلا کو دي باندې ختم اذانونه د مخام شروع شو ان شاء الله بیا ملاقات کو په یو نوي ویلا کې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته